تاسو پکې څه کریکٹر ودی ډرامه کې زما هور کې کریکٹر بابو صاحب چې دی داغي وای فلم لکه یو فیملی ټول یو بل سره څنګه تاسو ما د لینک خبرو کا نو بس دی یو فیملی د نن چې کوم یو هاوس وایف وی داغي جی ګرانو عزتمند کتون کو سما سره کوم دی بل هنرمند موجود د نادیا علی ای هم په دې ډرامه کې کوم دی کردار پکې دي سره خبر تر کو چې دی ډرې په حواله باندې سو میسج دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام څنګه شاز خیر ده نو ڈراما ہو ڈیر زبردست روان ده ماشاءاللہ ویورشپ ہم ڈیر زیات خدے او خوخی گوم ڈیر زیات ابل ددی غا سٹوری غا لنک دا سی روان دے چ مطلب ہر یو سین یا ہر یو ایپیسوڈ چ دین اغا دبل سر لنک تے اغا مطلب مینٹلی یو انسان باز اوقات گوری کنا چ مطلب یو ایپیسوڈ بل سر لنک کی یا نہ کی یا دا غا مخ کی سش وی یا سنو شو نہ دا کم اس کم دا چ انسان پس مجبوج کی لگ را دی ڈراما ہو ڈیر مزیدار دا بس دا غس ایپیسوڈ برابر شو دا غا سیلیبریشن دے چ کوے سس پک سس کریکٹر ہو دی ڈراما کی زما هور کې کریکٹر بابو صاحب چې دی داغي وای فلم لکه یو فیملی ټول یو بل سره څنګه تاسو ما د لینک خبرو کا نو بس دی یو فیملی د نن چې کوم یو هاوس وایف وی داغي کور کې ریسپانسیبل وی یا داغي د هسبند سره ریسپانسیبل وی داغي سات ورکول داغي سره داغي پوګه پوګه چلیدل نوم دغه کریکٹر ورته خپل مینوال د پیغام ورکول غواړي سه حواله سره ډرامې حواله سره کنه نو حواله سره کوم چې ساسو ډرامې ګوري ساسو ټیک ټاک ګوري خان زمونږ مینوالو د پاره زمونږ کتونکو د پاره خو میسج صدا سے خاص نشته خو صرف دومره به ویل غواړم چې مونږ که په سکرین باندې یو نو صرف او صرف د ویورز د وجو زمونږ چې کم کتونکو د داغي د وجو او داغي مینا داغي سپورټ مونږ د پاره په کاری کدا نه وي نو مونږ بیا نیمګړیو نو د خپل ځان ډیر زیات خیال ساته د خپل فیملی چې کم تاسو ګورم چې کم ډرامې ورکو یا د مونږ کوم ډرامې وی سټوري وی نو هغه ټولې هم د فیملی سره ریلیټډ وي نو دای کی تاسو لپاره یو میسج وی نو همیشه چې کوشش کوي پازیټیو میسج داغینا تاسو چتاوی او نیگیټیو سایډ داغی اگنور کاوی.